This is gonna be the second part of previously video, and you guys welcome back to iOS English channel. نن به مونږه د previously video چې کوم second part دی هغې باره کې به نن خبره کوو چې دا second part به څنګه وي. ګورئ مونږ چې کوم first part کې خبره کړې وه که نه چې هغه SMR باره کې وه او SMR څه شی دی B verbs دی. B verbs څه شی دی اب انشاءالله مونږ ویډیو به راځي د خیره ای دپاره ځان سره سبسکرایب کړئ چې نوټیفیکیشن پهله تاسو له درشي او چې څنګه سبسکرایب کړئ نو آل ته یې واړوئ آل ته نو چې هر یو ویډیو زما پهله تاسو له درځي په یوټیوب په پهله سر کې پراته دی اوکې. نو دا ویډیو چې کوم دی د سیکنډ پارت دی چې دی کې به نیګیټیو انټراګیټیو او WH انفارمیشن کوېسچن به پکې ویسې شو. هغه صرف پازیټیو باره کې او لږه شانتې لینتې هم وه 7 منټس که 8 منټس ویډیو وه. دې مقصد دپاره چې تاسو په پوه شئ چې SMR استعمالیږي ډیلی لایف کې څنګه. ګورئ جاهل او تعلیم یافته دواړه سیم دي په دې چینل باندې ځکه چې دا چینل یو شانتې ښودلی کېږي جاهل او تعلیم یافته دواړه ورې پوهېږي. Okay, so let's get started. مونږ سره دی SMR is څنګه چې ما ویلې چې دا سنګولر دپاره استعمالیږي he she it سره is استعمالیږي. she is a girl, he is a boy, it is an animal. نو is به استعمالیږي he she it سره. I څه دی I سره به صرف am استعمالیږي. I am a student, I am a human دغه شانتې به استعمالیږي. څه شو R پلورل دی څه شو نو چا سره به استعمالیږي کوم سبجیکټ پروناون به we you they you are a human, they are friends and we are humans. نو دغه شانتې R پلورل سره استعمالیږي. نو دا B verbs دي څه شو که نه اصل کې دا ټول چې کوم خبره ده که نه دا د B verbs باره کې ده. B verbs باره کې به انشاءالله ویډیو راځي چې د دې سټیټمنټ څنګه وي لکه دا یو خاص سرکمسټانسز کې استعمالیږي. ښه بیا مونږ سره پازیټیو سټرکچر ډایرکټ پازیټیو ته راځي. ښه مونږ سره پیلنی دی پازیټیو سټرکچر بیا دی نیګیټیو سټرکچر صحیح شو او څنګه چې تاسو ته پته چې انټراګیټیو پکې هم دی او WH هم دی. نو پازیټیو خو کلیر شوی دی صحیح شو دا کلیر دی. مونږ سره نیګیټیو انټراګیټیو WH پاتې دی. نو نیګیټیو کې به صرف ناټ لګي لکه he she it IVU دی he she it سره is لګي نو ته به څه وایې he is not is نه بعد به ناټ لګي he is not a student of psychology دغه شانتې he is not a student of psychology, he is not a student of this class. okay it نو it په مونږ استعمال کو زه په نیګیټیو کې لګیم څه شو ناټ انکار به کوئ زه یم که نه دا کیټ نه دی دا بلی نه ده پیشو زه به څه یم it is not cat it is not cat. تاسو is not وایئ که نه لکه is not نو شارټ فارم د is not دی چې څومره امریکن نیټیو سپیکرز استعمالوي هغه isn't وایي it isn't cat it isn't cat. دا ورو بیا فاست کېږي. په دې چینل به تاسو ته وایم چې how to speak in English very fast. ښه نیګیټیو کې دغه شانتې راغی بیا د انټراګیټیو کې لکه مونږ ویو که نه R پلورل دپاره استعمالیږي که نه you they we دپاره R استعمالیږي او he she it دپاره is استعمالیږي. لکه زه یم که نه are you a student انټراګیټیو دی are you a student صحیح شو که نه are you a student are you a student انټراګیټیو دی صحیح شو are we students مونږ سټوډنټان یو we هم مونږ صحیح شو. بیا څه یو are they friends آیا هغې ملګري دي are they friends دغه شانتې صحیح شو. بیا مونږ سره WH دی لکه WH کې به مونږ سره what where which how who when why دغه شانتې به راځي دا WH دی. لکه زه یم که نه what باندې جوړوم نو what is هغې نه بعد به he she it استعمالوي صحیح شو یا is د سنګولر دپاره استعمالیږي پوه شوې که نه. زه وایم what is your name اوس په تاسو وایي چې دلته خو is مونږ استعمال کو او you are استعمال شو ماین کې خبره راغله که نو you are ورسره هیلپینګ ورب راغلی دی you سره R همیشه راغلی صحیح ده. دلته is د چا لپاره راغی د نیم لپاره ځکه چې نیم یو دی. زه ستا تپوس کوم د یو نوم ستا یو نوم دی زه ستا د یو نوم تپوس کوم نو دلته به is استعمالیږي ځکه چې نیم یو دی. اوس که نیمونه وي د یو نه زیات نیمز لکه نیمز نو زه به وایم what are your names ستا نومونه څه دي
نو یو نوم تاسو کوم بیا به what is your name صحیح شو what's your name what's your name خا بیا مونږ سره why دی why are we humans صحیح شو as an example suppose بیا مونږ یو کنه داسې نور هم مثال لکه مونږ یو کنه ته څوک یې who are you داسې په یو څو WH باندې سازیږي with the help of be works زمار په ذریعه باندې مونږ سره یو څو WH سازیږي examples لکه زما ته څوک یې who are you یا زما کنه how are you تاسو څنګه یې زما تاسو څوک یې who are you how are you who are you صحیح شو how are you دا زما اسې زه خوښوم صحیح شو چې داسې وایم how are you او اصل کې دا دی how are you داسې ویل کېږي او who are you دا who are you نو بالکل سیم راځي اکثر تاسو وکړو کنه how are you تاسو ورته I am fine دا ورته how are you hey دا ورته بیا I am fine نو غلط شوی څه شو بیا خندا ته you got it نو موږ سره کنسپټ بالکل کلیر شو ASMR کلیر ختم ته شو نیکسټ ویډیو لپاره سبسکرایب کړئ چې نیو ټاپک پر راځي د اخره نیو and bye see you in next video okay